ته چې بار ته راوزي عزت ته تار تار شي، نو ستا د دې په باره کې څه خیال دی؟ صاحب جان الله دې قدر وکړه چې ته دلته رالې. تخته کمشنره، ڈونٹ اینگری می، جو میں بولتا ہوں وہ میں کرتا ہوں، پر ہاں جو میں نہیں بولتا ہوں وہ میں ڈیفینیٹلی کرتا ہوں۔ کاری جی زم پدی مالک چی دا زلوبو وال دے، ہاں دا سونا ٹیمو شو چی دے دلتا زلوبائی بخی، یرا زما خو چی یاد دی دے دا زلوبائی بخی، خود واسا پوری نیغی زلوبائی بخی نکڑی یارا۔ لکه قاری دا سکه پیلمونه گوری بدی که خودی را سخت گناه دا نمنا ازو تا دا نپرت پا نظر گورم یاره یخنی دیر زیادت دی دی رونه تا پوست کو یاره که یخنی شتا آو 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 دی چوخ کم خرسی گیو دی دن بازار خلی کم دا اسی وی دا چرک دا خوالا که ما تا اٹی پرم خکاری تم کیوں نہیں مرتے ہو مر جاتا یور چاہتا رک میں آدھا پیا ولی لکا بیا سے چل شو یار یو غتار ٹیم پریشان ہے مڑا یار پریشان ہے ونیم پا ان میں کور کی خبر ہے اولی دلی دی از امونگ سپی میں امریکار خوڑا لی دی ہر وقت گل پانے گانی ہوئی